ځانګړي مرکه. د ځانګړي مرکه خبرونه درنو مینوالو سلام. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې سه کال به له افغان حکومت سره په خپلو مالی مرستو کې $1 میلیارډ کموالی راولي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو دوشنبه کابل کې هڅه وکړه چې د ولسمشر محمد اشرف غنی او پخوانی اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله ترمنځ روان سیاسي کړکیچ حل کړي، خو د دواړو مشان ترمنځ کوم جوړجاړی ونه شو او له همدې کبله امریکا له افغانستان سره په خپلو مرستو او اړیکو له سره غور کوي. په اعلامیه کې راغلي د امریکا حکومت پر دې خبره خواشینی دی چې افغان مشران د یو ټول شموله حکومت په جوړولو کې پاتې راغلي دي. اعلامیه زیاتوي د افغان مشرانو دا ناکامي د امریکا ملي ګټو ته ګواښ پیښوي او له همدې کبله امریکا په لومړي ګام کې سه کال له افغان حکومت سره خپلو مالي مرستو کې $1 میلیارډ کموالی راولي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په 2020 کال کې به دا مرستې $1 میلیارډ نورې هم راکمې شي او په نورو برخو او مرستندویه کنفرانسونو کې به هم پر خپلو مالي مرستو له سره غور کوي. اعلامیه وایي امریکا د هغو پوځي عملیاتو ملاتړ نه کوي چې د سیاسي موخو لپاره کیږي او نه هم د هغو مشرانو ملاتړ کوي چې د دې ډول عملیاتو امر ورکوي او نه هم د هغو کسانو ملاتړ کوي چې د موازي حکومت خبره کوي. د امریکا حکومت په اعلامیه کې د افغان سیاسي مشرانو کړنې غیر مسؤلانه بلل شوې دي او نیوکه پرې شوې چې له طالبانو سره د بین الافغاني خبرو لپاره یې تر اوسه پورې یو ټول شموله پلاوی هم نه دی ټاکلی. د اعلامیه په پای کې راغلي که افغان سیاسي مشران یو داسې ټول شموله حکومت جوړ کړي چې امنیت تامینولی او د سولې د بهیر ملاتړ کولی شي، نو امریکا چمتو ده چې په خپله نننۍ پریکړه له سره غور وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت دغه اعلامیه له هغه وروسته خپروي چې پرون دوشنبه مایک پامپیو په کابل کې هڅه وکړه چې د افغان سیاسي مشرانو ترمنځ جوړجاړی راولي، خو بریالی نه شو او دواړو مشرانو پر خپلو موقفونو ټینګار وکړ. اوس د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د دغه پریکړې اصلي لامل څه دی؟ آیا رښتیا هم دا چاره د افغان سیاسي مشرانو ترمنځ له اختلاف سره تړلې؟ او بالاخره د دغه پریکړې پایلې به څه وي؟ د دې ترڅنګ په دغه اعلامیه کې ځینې نور مهمو مسایلو ته اشاره شوې چې د هغو معنا څه کیدلی شي او بالاخره له دې سره د افغانستان د حکومت راتلونکی څه ډول دی. په نننۍ ځانګړې مرکه کې په همدې تړاو د سیاسي او حقوقي چارو له کارپوه عبدالستار سعادت سره خبرې کوو. سلامونه سعادت صاحب، ستړي مشئ. که پایله دې وکړو چې په رښتیا هم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت دا ګام د افغان سیاسي مشرانو ترمنځ له نه جوړجاړي سره تړلی، که بله څه مسله ده؟ اصلا دغه کوم غبرګون چې متحده ایالاتو وښوده د دې ظاهرا د دې خبرو د نه منلو په اړه، دا غبرګون ډېر زیات معقول او منطقي نه دی، ځکه د فشار په سیاسینو باندې راځي، نه په ډاکټر غني باندې فشار راځي، نه په ډاکټر عبدالله باندې فشار راځي، بلکې دا مرستې د افغانستان ملت سره دي چې په هغوی باندې خطه کېږي. نو زه داسې فکر نه کوم. اصلا یو خو امریکایان په خپله د جمهور رئیس سیاستونه ادا دي چې خوښېږي نه د امریکې پیسې نورو هېوادونو ته لاړې شي. بل دا وروسته کې د کورونا وایرس باندې دوی ډېر زیات لګښت او که څه د $1 میلیارډ امریکایانو ته ډېرې پیسې نه دي، خو تر ټولو هغه اساسي او بنیادي خبره په دې کې دا ده چې یعنی یو ډول سړی احساسوي لکه په هغه وخت کې چې ډاکټر نجیب د حکومت په اړه تصمیم ونیول شو جنف کې، او بیا دغه مرستې په یو ډول باندې کمې دي. دغه نښې علائم دلته هم ښکارېږي. مثلا طالبانو په زابل کې 15 سرتېري شهیدان کړل، په دې منځ کې د امریکایانو هېڅ ډول غبرګون نه و. اما په کابل کې په یوې مېرمنې باندې مثلا وسلوال برید، د هغه په اړه دوی غبرګون لري. یا په مقابل کې که حکومت لاړ ملکي خلک په کندوز او ځینو نورو ځایونو کې بمبار کړل، په دې باره کې دا سکوت، دا خاموشي معنا دا ده چې دغه جنګ یو ډول افغاني کول او مرستې په حکومت باندې هم چې ډېر زیات کم تاثیر بیا په حکومت باندې کوي، په افرادو په رهبرانو باندې، یو ډول د جګړې په میدان کې د
موازنه برابرول چې تلفات لا لوړ شي او دا قضیه ډیره زیاته خراب شي دې تر اگرږي چې دا زاویه ډیره خوشنون کې دا خپل باور نه کوم چې امریکایان دې په غنی او عبد الله باندې خصوصا دومره بیاغي دې چې دې قانع کولای ونه شي. اصلا دې دا جنجال غواړي چې هم د سپاتې شي. نو زه دا شان ډیر زیات سره مرتبط نه بولم چې ګویا عبدالله او غنی دې د مایک پمپو خبره نه یې منلې بیا خو دې مرستې قطع کړي. زه دا شی ډیر زیات سره وصلولی نه شم. ډیره مننه صادق صاحب. نه یوازې ده چې د مرستو د قطع کولو خبره یې کړې بلکې توند او تیز الفاظ هم کارولي. مثلا ویل شوي چې په یو ځای کې وایي چې د پلاوي په نه ټاکلو کې د دوی کار چې دی یا د دوی کړنې چې دي دا ډېر غیر مسؤولانه دي. یا مثلا وایي چې دغه ډول د دوی دغه ډول چلند یا نه جوړ جاړی د امریکا ملي ګټو ته زیان دی. د دې خبرو معنا څه کېدلی شي؟ دغه خپل راتګ د امریکې د بندرۍ چارو وزیر هم امریکایان یو ډول لږ اخلاقي بار یا مسؤلیت د ځان نه کموي. واقعیت داسې نه دی لکه دوی چې اوس وایي. دغه اعلانې هم همداسې ده چې یعنې دلته د امریکایانو ګټې زه فکر زه کوم کم ځای رسي که دوی دا خبره سولې سره مرتبطه بولي. موږ او تاسې حد اقل چې په افغانستان کې ژوند کوو په دې باندې پوهېږو چې دغه نن جنرال میلر ډاکټر غنی نه خپل حمایت واخلي یا کمې کړي نور خو لا څه کوي چې خپل پولیس د خپل دفاع وزارت به خبره ونه مني. اوس هسې هم د دې دواړو په ترمنځ دغه اختلافاتو متاسفانه امنیتي لیکو کې لږ زره درزونه پیدا کړي. یعنې کورنیو چارو وزارت مثلا ډېر زیات حمایل ډاکټر عبدالله ته لري او دفاع وزارت ډېر د بهرنیو په لاس کې دی. ملي امنیت ریاست کې اوسې تر یو اندازې پورې د حکومت هغه دی نفوذ دی خو که امریکایي نظامیان دا اوس د ډاکټر غني باندې یو کوچنی فشار راوړي هغه نه شي کولای چې د امریکایانو په مقابل کې ودرېږي. او یا موږ تاسو نور هم په دې باندې پوهېږو چې دا خلک بلاک میل دي. یعنې څومره هلته دا پنځه کلونو کې کم مالي فساد پېښ شوی کم کارونه چې د چارواکو کړي هغه ټول دوی ته ډېر زیات بربند او براله دي. هر ډول فشار چې وغواړي هغه واردولی شي. نه عبدالله د امریکایانو په مقابل کې درېدی شي چې هغه د مقاومت ښکاره کړي نه هم ډاکټر غني. زه ډاکټر غني خو یې هېڅ نه شي کولی. نو زه داسې فکر کوم چې دا خلک یو ډول هم تشویقوي په یو کونج کې پیغام ورکوي چې هغه دا فشار ډېر زیات جدي نه دی او په دې مجالسو کې هم دا خبرې په دې شکل نه ورته کېږي. زه باور لرم چې حتی پرون په مجلس کې به د بندرۍ چارو وزیر د یو تن نه یې ویلي چې که تاسې موږ خبره ونه منئ نو ممکن دا واقف ولري یا به موږ مرستې کمې کړو یا داسې شی. دا به یې حتی ورته ویلي هم نه وي بلکې مجلس به ډېر زیات ارامه تېر شوی وي او په آخر کې داسې عواقب دا ډېر زیات سراغنه دي. یعنې موږ دا نه شو منلی په یوه جمله کې چې امریکایان دې په عبدالله او غني باندې چې مطلق امریکایي سیاستوال دي امریکایي سیاست کوي دي هغوی دلته داخلي نمایندګانې دي هغه دې خپل د امیران نه اطاعت ونه کړي دا شی دې منلو نه. او ډېره مننه. په اعلامیه کې یو بله خبره هم کړې وایي چې امریکا د هغو عملیاتو ملاتړ نه کوي چې د سیاسی موخو لپاره کېږي او دغه کسانو ملاتړ نه کوي چې یا دغه مشرانو ملاتړ نه کوي چې دغه سي عملیاتو امر ورکوي یا رهبری کوي. امریکا غواړي کوم عملیاتو ته اشاره وکړي یا غواړي څه ته اشاره وکړي په دې خبرو سره؟ زمونږ د اطلاعات دا چې ولس مشر غني یو ځل د کورنیو چارو وزارت خاص قطعات ته امر کړی چې هم صدارت ماڼۍ چې اوس فعلاً د ډاکټر عبدالله د مرستیالانو په لاس کې ده او هم اجرایه ریاست ودانۍ ونیسي. حتی دوی پوځونه راوستي مو ځای په ځای کړي مو او ولسمشر کورنیو چارو وزیر ته امر هم کړی و چې حمله وکړه خو کورنیو چارو وزیر یې خبر نه وه منلې او ویلي وو چې زه دا برید نه کوم. او په دې کې تر یو اندازې پورې بیا امریکایانو هم مداخله کړې وه چې هغه د هغه برید مخه نیول شوې وه. امریکایان په دې باندې پوهېږي چې که چېرته د په نهایت کې په پاوز کې همدا قوتونه چې دلته د دې د استفادې خبره راشي
د ډاکټر غنی په ډاکټر عبد الله باندې لګره زوراور ده او هغه دې له پاره چې د غلانجه وساتل شي دوام وکړي په دې حالت کې هغه به د بیلانس وساتي یعنی ډاکټر غنی ته د اجازه هم نه ورکړي د موقع هم نه ورکړي چې هغه د قوه استعمال کړي نو اصلا د اشاره مغه ته ده یعنی هم هغه یو لوری غوښتنې خپلې نه تعدیلوي او ډاکټر صاحب عبدالله هغه البته خپله نرم سړی دی هغه به دومره لانجه نه غواړي مګم هغه اطرافیان هغوی د نظام په تغییر باندې تاکید کوي د صدراعظم د موقف د ایجادولو مسله مطرح کوي هغه خپله غوښتنه هلته په هغه کچه ساتي او دلته ډاکټر غنی هم ډېر زیات هغه نه دی یعنی بې علاقې نه دی چې د قوې استعمال وکړي نو همدغه دا د دې ته نه پرېږدي په دې شکل باندې همدغه لانجه همدغه وضعیت دوام کوي متاسفه او ډېره مننه سعادت صاحب په افغانستان کې به ولسمشر غنی د ملګرو په دا خبره کولای چې ټاکنیزه لانجه ختمه شوې ده پامپیو راغی ډاکټر عبدالله سره یې وکتل او اشرف غنی سره مو او په اعلامیه کې هم یو ډول دواړو ته د مساوي حیثیت څرک کاری چې دواړو ته مساوي حیثیت ورکوي یا په یو سترګه ورته ګوري هلته بیا ولاړ په قطر کې له ملا برادر سره هم وکتل په خوای وای دا ده هم و چې امریکایان غواړي دغه درې واکمنۍ وي افغانستان کې دغه ورستی بدلونونه له دغه تیوري سره یا له دغه طرح سره تړلی ګڼلی شي زه داسې فکر کوم هغه زما یو ملګری وایي چې هغه د لانجه ساري هغه وایي یار ډاکټر عبدالله او ډاکټر غني کې یار یو چې اکسیجن پرې لږ کم شي بیا هغه د امریکایان د اکسیجن یو ډبه ورته ورکوي هلته ډاکټر غني عملا په کمیشنو کې حمایت شو هغه اعلان شو بیا یې وروسته ډاکټر عبدالله قوي کړ ورته بلاخره اجازه یې ورنه کړه تحلیف وشي همدا امریکایان یې مانی شل دا جنجال یې غټ کړ بیا په دا وروستیو شیبو کې لاړل په تحلیف کې د ډاکټر غني اکسیجن کم شوی و لاړل هلته کېناستېدل اوس چې هغه شو بیا وروسته بېرته د ډاکټر عبدالله اکسیجن ډبه ختمه شوه هغه ته یې وویل چې خلیزاد مرکه وکړه چې په هغه حکومت کې که ډاکټر عبدالله نه وي موږ ورسره یو ده او بیا ستاسې خبره راتګ او دواړه په یوه تیږه تلل یعنی دا مطلق همدغه لانجې همدغه بحران ته یو ډول کار کول دي همدغه ته نور هم هویت ورکول دي متاسفانه اصلي هغه دا دی او هلته بله لانجه هم روانه ده چې دوی همدغه وضعیت ته که دوام ورکړي هلته امریکایانو طالبانو سره توافق کړی په دې توافق کې هلته ځینې ګونګ شیان تر اوسه پورې شته هغه زمایم تر اوسه نه شته او په همدغه تړون کښې به هلته ویل شوي دي چې طالبان د تروریزم سره د مبارزې برخه کښې نه همکاري کوي او د تروریزم تعریف به همتابه د امریکایان کوي او ټرمپ یو مرکه کښې وویل چې طالبان به له دې نه وروسته بد خلک وژني بد خلکو تعریف به هم امریکایان کوي یعنې داسې ښکاري له دې نه وروسته نور امریکایان هېڅ اندېښنه نه لري د خپل د منافعو په باره کښې طالبانو سره هم هغوی نتیجې ته رسېدلي او هر یو چې دې منځ کښې که لانجه وي دوی ګټه ده او که دلته دوی د طالبانو مسلې سره حتی راتلونکي کښې هغوی را شي نور هم مقتدر شي قدرت ته ورسېږي او دا د جمهوریتو یا د ډیموکراسۍ مؤلفې چې غرب دلته را وړي دي هغه هم هر څومره زیانمنې شي له دې نه وروسته د امریکا منافع ورسره نه زیانمنې کېږي زه فکر کوم چې په هر حالت کښې اوس امریکا د خپل لې ګټې په خطر کښې نه ویني نو ځکه ډېره بې پروا لوبه کوي تر پخوا بل هر وخت او ډېره مننه سعادت صاحب که د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اعلامیه وګورو یو ډول پکې وایي چې 2021 کښې به نورې هم مرستې راکمې کړو خو مسله یو ډول پرانیستې پرېږدي چې ګواکې که دوی سره جوړ شي دا اختلافات حل شي او په یو ټول شموله حکومت باندې توافق وکړي امریکا به بېرته له سره غور وکړي په خپله پرېکړه باندې د جوړجاړي یا پیوند احتمال څومره دی څومره امکان لري چې له دغې اعلامې وروسته د اشرف غني او عبدالله د فشار احساس وکړي یا د څه نور دغسې بدلونونه راشي چې دوی د فشار احساس وکړي او بالاخره بېرته سره جوړ شي او دغه حالت بېرته عادي حالت یا پخواني حالت ته ور وګرځي دا ډېر زیات ساده زه فکر کوم که امریکایان په دې کښې صادق وي مثلا د قضایاو حل کښې فکر وکړي
موږ تاسو پوهیږو چې د عبدالله کوم مؤتلفین چې دي، هغه یو هم د امریکا د جال چې په افغانستان کې خور دی، چې سیاسي دی، چې استخباراتي دی، دونه بهر نه دي. او چې وغواړي د عبدالله اطراف خالي کړي، ډېرې اسانه خالي کړی شي. شاید آخر کې یو صلاح الدین ورسره پاتې، نور هېڅوک ورسره پاتې کېږي نه. او همدغه رقم ما وویل چې ډېر زیات اسانه ډاکټر غني باندې فشار راوړی شي. او ډاکټر غني خو ډېر زیات فرمان بردار او موټی مامور دی، د دوی هغه هېڅ خبر نه لري. که دوی ورته ووایي هغه هر شي ته حاضر دی. نو زه داسې فکر کوم چې دغه جنجال دوی نه غواړي حالې کې، که حالې کې همدغه ډاکټر عبدالله به بېخي هلته ورشي او دا به ته ومني چې زه د اپوزیسیون ریاست منم، نور هېڅ شی نه غواړم. یعنی دوی په هر اندازه چې وغواړي واک کیدي اختیار لري چې دا لانجه او دا مصیبت حل کړي. مګم کله چې دوی دا نه غواړي، بیا همدغسې کوي چې د خلکو ته په هغه عامه اصطلاح تار ورکوي، ازادي ورکوي، اختیار ورکوي، د لجاجت موقع ورکوي او پرېږدي چې خپلې غوښتنې ډېرې زیاتې هغه مطرح کړي. یو خواته ډېرې زیاتې یو خودکامې حکومت د جوړولو په باره کې، او بل خوا بیا بېخي د اساسي قانون د هډوکو د ماتولو مسله مطرح کړي. یعنی دا خپله دوی دا موقع مشاهده کړې. که چېرته دوی البته په افغاني سطحه متاسفانه موږ دغه د لانجې د حل هغه نه لرو، ابتکار نه لرو، او دا ډېر زیات غټ مصیبت دی افغانانو کې. مثلا استاد صاحب او کرزي صاحب هم هڅه وکړه چې دا لانجه حل کړي، مګم دواړه ورته توجه نه کوي. دلیل یې دا دی چې دوی فکر کوي چې ښه موږ ولې د دوی سپینګرتوب ومانو، مګم هلته د امریکایانو سره د زورورو خلکو مسله چې مطرح کېږي، بیا خو په هغوی احسان باري او هم ورته وایي چې دغه دمه خپل هغه اطاعت ورته ثابتوي چې موږ تاسې دومره موټی او فرمانبردار خلک یو، په راتلونکي او اوسني سیاسي معادلو کې د خپل ځای غواړي تثبیت کړي. نو موږ په افغاني سطحه متاسفانه ونه شول کولی چې دا مشکل حل کړو. په بین المللي سطحه باندې نور منطقه موږ سره ډېره زیاته خواخوږي نه ده. او حتی هغه غټ متحدین مو هم چې د امریکایان دي یا برتانویان یا اروپایي اتحاد یا نور دي، هغه متاسفانه موږ وینو چې په دې قضیې کې صادقانه چلند نه کوي او هر یو غواړي په همدغه لانجې کې نور هم تشویق کړي. نو موږ یو ډول مایوسه یو څه فکر کوو چې دا وضعیت همداسې دوام کوي، دته دوام ورکوي او دا ډېر زیات نور هم خرابیږي. او هر څومره چې د دې نظام مشروعیت نور هم کمزوری شي، ضعیفه شي، جمهوریت پکې تاوان کوي، د ولسواکۍ مؤلفې پکې تاوان کوي. او بیا راتلونکي کې شاید موږ داسې قضایاو ته هم ورسېږو، داسې وضعیت ته ورسېږو چې موږ د قدرت د انتقال یا د قدرت د حفظ او د قدرت د هغه مشروع استفادې میکانیزم و پروسې هم د لاسه ورکړو. نو دا ټول خطرات په دې کې شته. ډېره مننه سعادت صاحب. وروستۍ پوښتنې په توګه، تاسو مخکې یادونه وکړه چې اصلي فشار به ولس احساسوي، ځکه مرستې خو په ډاکټر عبدالله اشرف غني نه دي بندې شوي، پر افغانستان بندې شوي دي. که څه هم په اعلامیه کې ډېر واضح نه دي چې دغه مرستې په کومه برخه کې کېدلې چې اوس بندې شوي دي، خو سیاسیون د افغانستان او بالاخره خلک څه کولی شي دغه حالت د بدلون لپاره؟ زه داسې فکر کوم چې متاسفانه موږ په داسې یو وضعیت کې یو تعداد خلک چې حکومت سره مخالف دي، هغه د مخالفت ډول ډېر شدید دی، هغوی وسله اخیستې جنګ کوي او غواړي دا نظام بېخي چپه کړي. حتی دغه اوسنی کوم ډول د نظام دی دا بدل کړي چې هغه طالبان دي. د دې تر څنګ یو نیم شمېر خلک چې کم دي، هغه نورو افراطي ډلو سره دي، لکه داعش یا نورو خلکو سره. دا د مخالفت یو ډول دی. بل ډول د مخالفت دلته داسې دی چې هغه متاسفانه په مختلفو دلایلو باندې په ولس کې ډېر زیات هغسې یو نفوذ نه لري، یا خپله ولس هم په دومره لانجو ککړ دی چې هغه موقع نه لري ډېر زیات دغه خبرو ته توجه وکړي. او دا سیاسیون په ولس کې دومره ځای ولري چې په پراخو لاریونونو په مظاهرو، البته هغه هم اوس ممکن نه دي، د کرونا وایرس او د نورو دلایلو له امله، د تروریستي بریدونو د خطر له امله، چې دوی کولی شوی په هغو فشارو واردولو باندې حکومت یا بل اړخ مجبوره کړی وای ځینو خبرو منلو ته. دلته موږ قوي سیاسي ګوندونه نه لرو چې
هغه په دې قضیه کې مداخله کړې وای درېدل وای او د قضیه راټول کړې وای. حتی که هغه یو نیم احزاب دي هغه هم په دې دوه کاندیدانو کې حل شوي او هر یو اوس فعلا په دې فکر کې دي چې څه ولري په دې لانجه کې مونږ ته څه رسېږي که نه، او که څه نه را رسېږي نو طبعا هغوی د لانجې طرفدار دي. ما وویل په دغه کې تر ټولو لویه لانجه، لوی مصیبت د خلکو لپاره دی، او دغه زمونږ سیاسین چې دي یو شمېر خلک دلته په واک کې دي هغوی مونږ سره نه اوس کې په سرنوشت مشترک دی. یعنی دا واوره او بارانو دا مصیبتونه چې په مونږ غوري په دوی باندې نشته دي، هغه خاص نورې چترې لري، نور ادرسونه لري، او راتلونکی خو یې نسلونه یې مونږ سره هېڅ شته نه. دلته دا خلک دي او هغه نور خلک دلته داسې دي چې متاسفانه تېر زمانه کې هم هغوی ځینې تاریخي مسؤلیتونه لري، او اوس هم د ډېر زیات تاریخي درسونه وروسته هم ښکاري چې لا هم هغه خاص موقعیت ته چې د دې وطن غټې مراتبه په نظر کې ونیسي هغه ته نه دي رسېدلي. له ښاغلي عبدالستار سعادت نه په مننې د ځانګړې مرکې درنو مینهوالو، نننۍ مرکه مو هم دومره وه. تر بیا ښې چارې، الله مو مل شي.